طالبانو ته د چین صبر هم تمام شو ښکاري چې یارانه یې خرابه شوي وای افراطي کړنې مو بس کړئ جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. چین، روسیا او ایران هغه هیوادونه وو چې د طالبانو سره یې په دې موخه ملاتړ کوه تر څو امریکایان له افغانستان څخه وتلو ته اړ کړي، او کله چې دا ارمان یې پوره شو نو مرستې خو څه چې آن په رسمیت یې هم نه پېژني. چین نن پر طالبانو غږ وکړ چې په خپلو د افراطي تګلارو کې چې ښځې له زده کړو بې برخې کړي او له عامه ژونده یې څنډې ته کړي اصلاحات راولئ. پیکینګ په ورته وخت کې پر طالبانو غږ کړی چې له ترهګرو سره په مبارزه کې نور ثابت ګامونه واخلي. دا خبرې نن د چین د بهرنیو چارو د وزارت ویان وانګ ویبن په پیکینګ کې د خبري غونډې پر مهال وکړې. نوموړي ویلي چین هیله من دی چې په کابل کې سرپرست حکومت جدي ګامونه په سم لوري واخلي چې د نړیوالې ټولنې اعتماد او اعتبار خپل کړي. ویبن زیاته کړې چې نړیواله ټولنه لا هم د افغانستان سرپرست حکومت په برخه کې ډېرې اندېښنې لري. دا په داسې حال کې ده چې د چین، پاکستان او طالبانو حکومت ترمنځ له درې اړخیزې غونډې وروسته یوه ګډه اعلامیه خپره شوې وه چې په کې له امنیتي ګواښونو سره په مبارزې ټینګار شوی و. چین، پاکستان او د طالبانو حکومت د هغه امنیتي ننګونو سره د مقابلې پر اړتیا ټینګار کړی چې د سیمې او نړۍ امنیت ته جدي ګواښ پېښوي او د ټولې سیمې پر ثبات او اقتصادي هوساینې مستقیم اغیزه کوي. د اسلام آباد په غونډه کې د چین د بهرنیو چارو وزیر چین کانګ ویلي و هیواد یې له طالبانو غواړي چې د تروریزم او تروریستي ډلو پر وړاندې مبارزه وکړي. کانګ دغه راز ویلي طالبان دې د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ په ګډون د تروریستي ډلو پر وړاندې مبارزه وکړي او چین دغه راز په افغانستان کې د چین د وګړو او ادارو خوندیتوب یقیني کړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.